السلام علیکم ملګرو یوټیوب ته به دغه شانتي سبسکرایب او لایک بټن څنګه جوړوو. نو راځئ ویډیو ما سره تر اخره پورې وګورئ او ویډیو سکیپ کوئ مه. د ټولو ناول خو به تاسو اوپن کوئ خپل کائنماسټر کې به بره لیکلي دي میډیا باندې به کلیک وکړئ. میډیا باندې مو چې کلیک وکړو هلته یې درکړي دي بیک ګراونډ، یو بیک ګراونډ به راواخلئ. که هر نمبر بیک ګراونډ خو تاسو یې ځان ته راواخلئ. ما یو خړ راواخیستو. اوس بیا په میډیا باندې کلیک وکړئ. نو تاسو خپل سکرین شاټ راواخلئ چې کوم به تاسو د خپل یوټیوب دی. ګورې ما راواخیستو او دا به اوس کروپ کوي. لیکلي دي کروپینګ چې ښکلې جوړ شي. نو اوس زه دا کروپ کوم. تکه شانتي تاسو هم جوړه کوي. نو دا ګورې ما جوړه کړه. دا به اوس لږه هټه کوم چې د دې به اوس یو ګرین سکرین بیک ګراونډ پې ولګوئ چې په کروما کې درته اساني جوړه کړي. نو اوس به تاسو بیا په لایر باندې کلیک وکړئ او میډیا باندې به بیا کلیک وکړئ او ځان ته به یوه ویډیو راواخلئ چې کوم تاسو ګرین سکرین را ډاونلوډ کړي وي. دا خو هر چېرته را ډاونلوډ کولی شي. تاسو یې په اسانۍ باندې را ډاونلوډ کولی شئ. اوس د دې نه د ګرین سکرین د بیک ګراونډ ختموم. نو په کروما کې باندې به کلیک وکړئ. دا به ښه ښکلې برابر کړئ. تاسو ښه خپله پوهېږئ ورسره. دکه شانتې تاسو هم ولګوئ څنګه چې ما ولګولو. نو ویډیو زه لږه تیزوم او تاسو یې وګورئ بیا اخره کې. نو دا ګورئ ما سره ښه ښکلې جوړه شوه. نو دا به اوس ایکسپورټ کوو څنګه. نو په شیر بټن باندې به کلیک وکړئ. په دې باندې مو چې څنګه کلیک وکړو نو دلته به تاسو ته راوړوي ایکسپورټ. نو دا به دلته کې ایکسپورټ شي. نو ډېره ښکلې او بهترینه ویډیو ده. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه چې موږ هره ورځ دغه شانتې ښکلې ویډیوګانې په خپل چینل باندې اپلوډ کوو. نو راځئ اوس ویډیو وګورئ. دا ګورئ ما سره ډېره ښکلې جوړه شوې ده. نو که تاسو هم غواړئ چې دغه شانتې ویډیوګانې جوړې کړو نو زموږ چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ.